پاکستان د افغانستان یو له هغو ګاونډیانو دی چې د نورو په پرتله د سوداګرۍ برخه کې ډیره راکړه ورکړه سره لري. افغانستان چې یو مصرفي هیواد دی، وروستیو کې منځنۍ آسیا هیوادونو ته صادرات د پخوا په پرتله ډیر شوي، خو پاکستان سره راکړه ورکړه کمه شوې ده. اقتصاد پوهان یاد هیواد ته د صادراتو او هیواد ته د وارداتو کمیدو پړه پر پاکستان چې یو زیاتوي چې پاکستان حکومت وخت ناوخت د سوداګرۍ په برخه کې ستونزې راولاړي او ټینګار لري چې دا هیواد د سوداګرۍ نه سیاسي کوي. ما فکر میکنم که مشکل تجارت با پاکستان مشکل امروز نیست. ارزوهای پاکستانی ها مشکلات مرزی و ترانزیت ایجاد میکنن و این سبب ازی شده که با گذشت هر روز تجارت ما با پاکستان کاهش پیدا بکنه و تجار افغانستان و حکومت افغانستان تلاش دارن تا راههای بدیل را جستجو بکنن و از طریق بتانن تجارت خود با دنیا شروع بکنن. پاکستان حکومت پر تلدی چې د افغانستان دولت سره همغږي ولري په کراچۍ بندر کې په سلګونه کانټینرونه درولي. د مالی وزارت معلومات ښیي چې هر ورځ چاوخوا 2500 کانټینرونه اموال افغانستان ته داخليږي چې د سوداګرو په خبره افغانستان په سیمه کې اوس هم مصرفي یا وارداتي هیواد دی. پانګوال ټینګار لري چې حکومت د خصوصي سکتور ملاتړ وکړي او افغانستان د په صادراتي هیواد بدل کړي. افغانان چې څومره تاوان کوي د دوی هم ترانزیت د فشار لاندې راځي، ځکه د دوی لارۍ، د دوی دفتر، د دوی عواید په هغه ځای کې ډېر زیات ول چې د هغه پخپله د تاوان سره مخ کیږي او د دوی عواید کمیږي. او دویمه خبره دا ده چې د ده په بدل کې افغانستان یعنی نورې بدیل لارې پخپله مخه کیږي چې تولید زیات شي، خلک سرمایه ګذاري وکړي یا د نورو ملکونو نه خریداري وکړي. یعنی تاوان یې که موږ ته 40% راځي نو 40% دوی ته هم تاوان رسي. ورځ تر بلې ناخوالې جوړېږي، مشکلات جوړېږي، تر ډېره حده چې د موږ موټردار اوړي، مالونه اوړي، یا خوا ته څوک جوابګو نه وي، څوک د مشکلاتو د حل کېدو ټټر نه وي، ذمهواري نه ورکوي، هر سړی اخواته جیب ته کار کوي. نو دغه موضوع، دغه مشکلات دسې دغه کړکېچ ورځ تر بلې زیاتېږي، ورځ تر بلې مشکلات زیاتېږي. ښه خبر دا ده چې دواړه ملکونه په ګډه سره کښېني او یو د حل لاره ورته راولټوي تر هغو وکولی چې تجارت ته وده ورکړو. ورته مهال د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان وایي د تیر لمریز کال په جریان کې له پاکستان سره د څه باندې 2 میلیارده ډالرو په ارزښت صادرات او واردات شوي چې له دې جملې یاد هیواد ته د 926 میلیونه ډالرو په ارزښت افغاني توکي چې غالۍ د ډبرو، سکاره، مالوچ، وچ او تازه میوه پکې شامل دي دغه هیواد ته صادر شوي دي. در جریان سال 1402 داد و ستاد بین افغانستان و پاکستان حدوداً 2.443 میلیارد دلار بوده که از این میان 926 میلیون دلار صادرات و 1.517 میلیون دلار هم صادرات تشکیل میدهد. اکثر اقلام صادراتی ما به کشور پاکستان بخته، قالین، زغالسنگ، انواع میوه های خشک و میوه های تازه و همچنان سبزیجات بوده و اکثر اقلام وارداتی ما نیز برنج، دوا، سمنت، انواع میوه ها و تخم مرغ می باشد. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان په تیرو څو میاشتو کې څو ځلې د تورخم او سپین بولدک لاره د افغان سوداګرو پر مخ وتړله چې دغې پریکړې افغان لوري ته په میلیونه ډالر زیان اړولی دی. په تازه پریکړه کې د پاکستان حکومت روان اپریل میاشت افغان موټر چلوونکو او سوداګرو ته مهلت ورکړی و چې تر دې وروسته یې پرته له ویزې نه پریږدي چې پښتونخوا او پاکستان ته له افغان خاورې داخل شي. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه دا ډول پریکړې د دواړو خواوو په زیان ګڼي او د حل لپاره د افغانستان د سوداګرۍ خونې یو پلاوی تازه د خبرو لپاره اسلام آباد ته تللی دی.